ما د شوګیرونه که خبر وی مور دی راشي زما د شوګیرونه که خبر وی مور دی راشي سینه دی را لوټه په قصه دی راتو کی په دې مرس ک نمرم خود د غم مرما په دې مرس ک نمرم خود د غم مرما دا یو سړی دی پاتې شی او شپه دی راتو کی کمور په ما په هیږي نو طبيب لمی دی نوړي کمور په ما پوهیږي نو طبيب لمی دی نوړي نمیر دی راته وسیزي لمبه دی راته وکي نوې غزل لې کلری رانوړې حواله ک پتنګ خوتار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ کلری رانوړې حواله ک پتنګ خوتار دی زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ که غواړم چوتوم دی او که نه غواړم نو نه اوس ته په مثال داسې اشنا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي او باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي او باچا لکه پتنګ او داسې چې ازل نه د یو بل په اوږو بار یو سیلۍ به مو په کار وي خامخا لکه پتنګ ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ ژوند لکه د سوی د یو غار دپاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ زنګیږي تورې زلفې یې په مخ لکه ځونډي جهانه بازې ښکلې کړې ادا لکه پتنګ که لرې رانوړه یې هوا لکه پتنګ خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ.